سیریلو کې ډیر کار کړی دی براله افغانستان نه براله بیا به دی ابتابات ته لاړه نو جدید کم افغانستان چې کم جانه پہچانه ټیسټانو نو دی ولته بیا پراتو اسلام آباد ابتابات کې نو دی په یوځای باندې دوه درې ډرامې جوړې کې نو بیا خپل چینل لا چې دی نو یو یو ډراما هغه کوله چلوله. ویلکم عبد الله. سیمی خان او پاکستان تقریبا ګډ په ګډ قتل لګا نه ټول الحمدلله خدا نه و ما چې ستا خو خلکستانه خو اسی په عام لیول باندې په پاکستان کې خپل ځای کم یو دی د سواد نه علاوه د سواد نه علاوه د څه ډیر زونه دي تاسو ته کم ځای یاد کوم نو ډیر تا ته خلګې د لګا ما ته ډیر خلګې زما زما دا نیچرل زونه ډیر زیات خوختي کنه چې کله کې دا بوټي وی دا ونی وی دا چشمه والو بری چشمه چې وته وي ها وا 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 با دا تاسو مې وله کو تاسو یو ځین مو هغه سو او زه تل نه مه ماته چا ډیر صفات کړل دی افټا باتو افټا باد خو کلی زید مزیدار زید افټا باد کې بیا بره زید چنګلی چنګلی بره زید کې مو ډیر ډرامې کولې ها گرین بره پکې زیاده بیا گرین ویلی زید پکې نو ال درته شنه بوټي دی او ونی منی دی خو دی دی روزو کې لاشه دی روزو کې بیا چې لاشه کنه دی روزو کې موسم ډیر خي ها صحیح صحیح زکه سوا کوم تم معلوم نه چې صادق وای څنګه چللې صدا ته خبره راغله تاسو لکه اوس موږ اسلام آباد یو سیو کنه موږ وچ موږ نږدې زه ته لاړ شو نږدې نو بیا موږ په مری کې بیا موږ زو هغه ته زو ایوب یا ته ایوب یا او هغه ډیر هغه بیا ډیر کولې زه دي بیا په کې د مازیګر کې دوند را کوشي او ډیر مزیدار زه دي ها خو په ګرمۍ کې په مزداري په جمی کې او ډیر یخي کنه یخنی کوم خي او چې بیا زه مطلب اخو تل نه غواړم نو زه بیا زیات تر بره مونال تخې جام بیا زه مونال نه ډیر مخ کیم زما عام ډیر خولې زیر ال تم بیا لاړ شي ها شوکت به کار ها ها صحیح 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 شوکت ته خبره باندې ورور کیا مننه مننه قربان اوس څه دوبۍ ته دوبۍ ته شف شو ما دوبۍ ته عالم لکه فاميلي ممبر واستا نو زم لکه زما لکه ستاسو غو نس کال په کال زما صحیح خبره ده بالکل بنیر نه راغلی لکه بنیر ته پیر بابا نه راغلی ولی نه پیر بابا زو متلی ما چې پیر بابا زما ترور دی خو دی او بخیو سو فات شوی ده نو ما غترو لور وانو هغه ته دغه ما شومان نو هغه ته چای ویلی پیر بابا تلاش هغه زنګو زنګا وا بالکل په خوانه خلق ودا شي کاو کنه ها نو هغه لاړه نو بره بیا مونږ پیر بابا ته لاړو زه ډیره وړو ما هغه ټایم کې چې ته لو مای سره هغه ټایم واده شو نو غلط چې لاړل تاغه هغه زنګوګان زنګولې نو بیا ولا خدای ماشاءالله دومره بچی ورکه چې بشمار بچی دي ما ته چا یا زنګو زنګوا اوسی ماشاءالله اوسی ماشاءالله ما په خیال کې نه هدي کاته بچی دي بیا پیر بابا ته ما ته مجه تا ته یای ته پیر بابا ته بیا نه راځه ته ودا زنګو بیا نه زنګې نا ډیر خلکو خدا شي څوک نه کیږي چې چار سره اوخیار څوک نا حالان کې دا نه و پکار اواز بیا سلو دی ناموس پسې دا و صحیح شو اواز و صحیح شو دا ویم نه پکار دا په شرک کې راځي خو په خوانی خلکو وکاو لگا پورا بالکل بالکل دا چې بیا دا لاړ شي زموږ سره خو دا چې زه به کله په خبر کې وم نو موږ به دې کوڑی صاحب هم نه کتلې نه نه کتلې نه نه کتلې ها دا داسې دا دا څنګه دې سوات تر سره کاڼي ماڼي نه پراته خورنه چي وي او خورنه چي وي ها بالکل دا چې دا کوړی دا سوچ خورنه دی غورنه دی پکې دا دی کاکا صاحب سره نږدې دی بس مطلب دا ټک دا کاکا صاحب دا کوړی غورنه لکه سي جوخ په جوختي اه وا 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 دا کوړه خټک چوت وای کنه وا دا دا دی هغه سره راځي دی کاکا صاحب سره وسره مستشت تقریبا نو موږ چې کاکا صاحب ته موږ چې کله شوټینګ نه لاړو نو زمو یو ډېر خاطیسټ دا بس اوس بنوم نه لوکه چې ته ویډیو کته نو بیا ورا پسه ګورې کنزلې کې چپړې ورا پسه غستی ها
د دې بس یو هغه جوړ شو عادت جوړ شو د کاکا سیب تطلع نو بیا چې کله به مونږ په خاور روانې دو نو ما هغه ډرایور ته مینه نه سره دا ده مینه خامخا کاکا سیب تر دلته سلام وکي بیا به مخ کې زو اسې بغیر اسې دې نه بغیر نه زو دا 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 زیات دي د پیانو زیارت ته کنه د پیان میان د خلکو له کوزيږي ها وا بالکل زیات دغه مریضانو لپاره راځي وو مشهور دے یو منٹ خا مار گاسو یو سینئر اداکار دے پراجے پراجے تو نومی جمال لازی کے داسی سنو می دے کون ایکٹر دے هم ډیر خور اکټر دی هغه او دا هغه یو ډراما و د بازار او هغه به مار ډیر خوند نه کاو ها بابا نه بدلو دا هغه سره وناسو دا سازر وي دا چې ګور په سر کړو کنه ها چرته موقع ملاو شي دا هغه سره په ډراما کې کده نه ملاو شي او سره کړی دی کار مو سره کړی دی کړی وي کنه خامه کا په پرازی ډیر مشهور شو ډیر خور ادا کار دی هنو می مال پوره نه راځي خو جمال بغیر راځي دلته چې موږ پاکستان کې مطلب په پیښور کې چې کله موږ د صوبه سرت کې به مو شوټینګ وره کوی ته به د زیارت شوټینګ موږ کولو نو موږ زیارت نه پری خو دې پښتنو ها ها نه به خو نه پری خوستو ای به چې نه زنانه بم نه دنه نه جوتا صوبه دا کیمرې میمرې نه دنه کوي په دې د زیارت چې تسین مين به موږ کولو به موږ لاور ته لاور کې به زموږ ایون نیو سټوډیو دا ها ها نو هغه کې بس یو غرز وکړي او مزار جوړ کړی دی خو هغه حقیقت کې مطلب قبر دی سو پکې خختي ها ا خدا اوس پته نشته چې دې کې سو خختي خو هغه ته ډي وي میوي بلې کړی دی دا پنجابیان وته بلې ها پنجابیان هو ډیر زیات باندې کنه پیر پرست دی دا زمونږ په لاهور کې بیا دوه سټوډیو هغه دی غټي غټي سټوډیو غانې دی ایور نیو سټوډیو باري سټوډیو چې دې کې د پنجابي فلمونو هم جوړیږي د پښتو فلمونو هم جوړیږي د ډرامې هم جوړیږي اوس خو هغه ډېرې زیاتې خراب شو خو تنه کندري جوړې دي کندري ا دی ولې مات شو ور سه مات شو څه پته خیال نه کوي ها دې کې موږ هم څه کولای شو چې موږ کو نو موږ دې کې کوي پنجابي فلمونو شوټینګونه وو د پښتو دا بدل ته بیا ته د ایور نیو سټوډیو باري سټوډیو انا پنجاب کې ډېر زیات پښتو فلمونه تقریبا الته جوړیږي پنجاب کې کنه هلته ساني دي کانال کنه مسی مخ کې نه سټونه جوړ کړی دي د کور سټم جوړ شوی ته اړې سټم جوړ شوی هسپتال هم جوړ شوی او بالکل بالکل اځه کته په خیبر پښتونخوا کې کای خود چا کور ته بزی بیا او یاده شي نه چې په خیبر پښتونخوا کې کې شوټینګ نو دا یار دوس نه بلکې اجره غواړي دا غنه به کور غواړي دا غنه بجارت غواړي او بالکل بالکل تک ما چې بیا لزور اور غوندي پلار یاره پس بیا کونټه رو باسي دي تخته خوڑ مٹ بہ گئی خندا خبر شوٹنگ لاڑو زوم اور رانی والا سا رانی ڈرامو والا مشکل سینڈل مینڈل ہم پلاس کی نہیں بولو کیمرا مین ڈیر گٹو موٹا ہوں ہم سب تڑشے ہو پسا سارا روان ہو برو خطو بس شوٹنگ شروع کو دیکھ رہا کل مشران رو تو کیمرا مین ہو نو زمونگا ڈائریکٹر کو زما دا ویڈیو ګور نو کیش ته اون ګور څوک ریکارڈ کیو ته اون خی هغه دا زالی چې مونږه خزی پری خودو زیم پری خودا ما هغه شه گفته پری هغه شه گفته مور و غریب هغه بر نشو خطی ای لګه خپو تکلیف نا غریب هغه سره لانی خور سره ناستا وا خو هغه دا پختنو سنه وی ای کدا خرج ته اسی ناستا دا خو مونږه خطا نا خیر تاسو تاسو به مڅ نه ویلې لکه هغه هم پښتانه خره کو
چاري خلکو له بعد مومندان چې ډېر پښتانه او ډېر مهمان نواز او ډېر عزتدار خلک دي، درانه خلک دي بالکل، ډېر درانه خلک. امو بس رو بس روخه ته برا مشران او موږ ته ریکوست وکړو چې بچي یا لور یا خور چې هر څه وکنه مشران چې کوم ایمو ته ډېر په طریقه باندې چې خطاسو مهرباني وکې دا تاسو دي غر باندې ولا تاسو کیمرې دې نه ګیر چې اپیر زمون کلی ښکاری. او دلته به زمون زنانه دي سوق بره خيجه په تنو روټه په خي سوق بره په چتونو ګرځي سوق کورونو کې ګرځي، نو کدا په یوم په تاسو کیمرې کې رااله نو زمون هغه زنانه به بیا خپل یا پلار یا رور یا بچای وشتي. بالکل بالکل، لکه پارام سره پوه کړای پارام موږ ته بس موږ لاړو مې تاسو مخه پکېږي موږ کوشو نو چې موږ کوشو چې سرا کوشو نو زه خپل ډایرکټر او کیمرامین زه ګورم نه مې ډایرکټر شته نه مې کیمرامین شته. خبره مې به په کړي او دوی پر دې کړي او تاسو تختې دلی و چې پته نشه په دې کم هغه تلو نو زموږ هغه ډرایور او غریب چې کم ګاډي زموږ چې کم یو ډرایور موږ چې پکې راوستو دا ته لانکه څه شو مې هغه مېرونه خو چې د سړو سره خبره کړه ماتي میډم ای به 5 کیلومتر لارم کراس کړی